السلام علیکم حمل ګرو، امید کوم چې تاسو ټول بخیئ. بیسیکلی زه یو پروجیکټ ٹریننگ سٹارٹ کوم، اور دا پروجیکټ ٹریننگ چې کوم دی نو دا پراپرلی باقاعدہ په زوم کلاسز باندې کوم، اور هغې دپاره مطلب دا دی چې زه پروجیکټ ٹریننگ څه پروجیکټ په پای کې مونږ جوړ کړو، د هغې پروجیکټ یو شارټ شانتی انٹرو، اور کول غواړم چې دا سټوډنټس مطلب مونږ به دا قسم کې سافټویر جوړو، اور یې کې به مونږ سره سره سوي. نو ان کیس هر سټوډنټس ته به کې ویلکم دی، بالکل فریلی دا کلاسز جوائن کولی شي اور دې کې حصہ اخیستی شي. نو بیسیکلی دا یو پروجیکټ دی، یو سافټویر، یو پروجیکټ ما جوړ کړی لایبرری منیجمنٹ سسٹم دی. نو مطلب دا لایبرری د یو لایبرری ریکارډ ساتلو لپاره مونږ یو سافټویر جوړ کړی دی. دا د هغې مین سکرین دی، پای کې مونږ سره چې کوم دی نو سیو ته یو نیو بک ایډ کولی شو، یو نیو یوزر ایډ کولی شو، یو یوزر له مونږ یو بک ایشو کولی شو، مونږ ځان سره خپل یو پراپر ریکارډ کتی شو. باقاعدہ چې مطلب مونږ کوم ریکارډ چې کوم دی نو سیو ته کوم کوم بکس ایشو کړی دي، چا پسې ایشو دي، مونږ سره کوم کوم بکس پراته دي. لایک فار ایگزامپل یو نیو بک ایڈ کول غواړو، هغې پر پراپرلی مونږ یو فارم جوړ کړی دی. په دې فارم کې مونږ نیو ریکارډ ایڈ کولی شو، صحیح دی نه واپس بیک اول مین مینیو ته تللی شو. ان علاوه مونږ یو یوزر ایڈ کولی شو، یو یوزر ډیلیټ کولی شو، مونږ کتی شو مونږ سره کوم کوم یوزرز دي. ان علاوه چې کوم دی نو سی ورته بیک مونږ واپس دینا مین فارم له تللی شو. مونږ سره یو بک ایشو کوو، کوم کوم بکس مونږ سره پراته دي باقاعدہ مونږ دلته کتی شو چې مونږ سره کوم کوم بک سٹور دي، کوم کوم نه دي، اچھا پسې شیو دي باقاعدہ. یو بک ڈیلیٹ کولی شو، یو نیو بک ایڈ کولی شو، صحیح ده. او ان مین مینیو ته هم تللی شو، اور مونږ خپل ریکارډ هم سیو کولی شو. مطلب مونږ سره کوم ریکارډ دي، کوم کوم بکس پراته دي باقاعدہ سره چې کوم دي نو سیو ورته دا غي یو پرنٹ غشتی شو. مونږ سره پدې کې کوم کوم ټیبلز دي، څنګه مونږ ټیبلز کریئیټ کوو، کوم کوم ټیبلز بای دا غي یو باقاعدہ مونږ چې کوم دي انټیټی ریلیشن شپ ډایګرام ګورو، پدې کې مونږ ریلیشن شپ څنګه کریئیټ کړی دي. مونږ سره انټیټی ډایګرامز، انټیټی ریلیشن شپ ډایګرامز دي. نورال پراپرلی دا یو پروجیکټ ٹریننگ دي. کوم سټوډنټس دي کې ایڈمیشن سکول واړي، فری دي باقاعدہ، فری ٹریننگ دي. نو مونږ سره ان بکس کې کنټیکټ کولی شئ.